سوات که یو طرف ته د خپل قدرتي حسن له وجې یو ځانګړی حیثیت لري، نو بله ډخته دې سیمې یو لوی تاریخ په خپل غېږه کې دفن کړی دی. ویل کېږي چې اسلام دې سیمې ته د محمود غزنوي په وخت کې راغلی و. دلته د هغه وخت تاریخي جوماتونه په ګڼ شمېر کې موجود دي. په دغه جوماتونو کې یو جومات د سپل بانډۍ هم دی، کوم چې 300 کالونه زیات تاریخ لري. یاد دې وی چې سپل بانډۍ کلی د منګوري ښار نه په 12 کیلومتره فاصله کې د مرغزار په لاره راځي. په دې کلي کې دوه خاندانونه آباد دي چې یو ته میاګان او بل ته زمینداران وایي. دا جومات د کلی د یووالي یو ذریعه ده، کوم چې د کلی په مینځ کې جوړ دی او د عبادت سره سره د کلی خلک جرګې او فیصلې هم کوي چې پکې د ټول کلی مسلې حل کوي، کوم چې د کلی د اتفاق یو واضح مثال دی. د علاقې او مشر عزیز خان وویل چې دا جومات د نن نه 320 کاله مخکې د اخوند دروازه بابا په دور کې جوړ شوی دی او ممکنه ده چې د جومات بنیاد هغوی ایښی وي، ځکه دې جومات ته خلک شهید بابا جومات وایي. دا جومات چې دی دا د نن نه تقریبا 320 سال مخکې کوم دی د دې بنیاد ایښودل شوی دی، او د دې جومات په حواله سره په نوم په حواله سره خلک کنفیوز دي. د دې جومات اصلي نوم دی جامع مسجد سپل بانډۍ شهید بابا، جامع مسجد شهید بابا سپل بانډۍ. شهید بابا زموږ یاد دی، امجد دی، کیدای شي چې د دې بنیاد هغوی ایښی، ځکه چې کوم دی د دې جومات نوم دی جامع مسجد شهید بابا سپل بانډۍ. هغه زیاته کړه چې دا جومات په اوله کې په یوه کمره مشتمل و، خو ولې د خلکو سیوا کېدو سره سره په دې جومات کې وخت په وخت زیاتوالی شوی دی. بیا په وخت په وخت په دې کې کوم دی ایکسټنشن او توسیع پکې شوی دی. زما په عمر کې په دې کې درې پیړۍ توسیع شوی دی. د سیمې اوسیدونکو ساجد وایي چې د دې جومات 3.5 کال شوي او ټول عمارت د لرګي جوړ دی. دا زموږ یو پخوانی جومات دی چېره دا مشرانو جوړ کړی دی، او مشرانو وایي چېره د دې تقریبا 3.5 کال شوي چې دا جوړ شوی دی، او د دې زیاتره برې چې دی هغه د لرګي دی، او دا ستنې چې تاسو مختلفې نه نو دا لکه هر یو ترکان ته چې دی یو ستن اوله وه، نو هر یو ترکان چې دی خپل خپل کلکاري پرې کړې ده، او هغه وخت کې خو داسې مشیندران یې نن سبا کوم جدید مشیندران چې دی دا نه وي، نو په سولي او په تخص باندې هر یو ترکان چې دی خپل محنت کړی دی، خپل ستنه چې دی هغه تیاره کړې ده. دا جماعت د فنی تعمیر یو بهترین نمونه ده، او د کلی خلکو دا جماعت د تاریخ په توګه محفوظ ساتلې او د حفاظت ذمه یې په خپل سر اغېستې. دغه شان ادریس خان وایي چې د جماعت حفاظت دپاره د کلی ولس په خپل کلی کې چانده کوي او د جماعت محفوظ ساتي. د دې جماعت چنده خلک سپورټ چي، نو هغه د دې کلی خلک په خپله باندې ورکوي. بل په دې کلی کې 99% خلک چې کوم دی دا د یو خیل دی، مطلب یو قوم دی، 1% پکې جدا قوم نه دي. ادریس خان دغه هم ویل چې د جماعت په ښکلا کې ټول د رانزړو لرګي استعمال شوی کم لرګي چې د ډیر وخت پورې نه خرابیږي. بل په تاسو وګورئ د دې جماعت چې څومره لرګي دا ټول پیور رانزړو دی، دلته کې یو علاقه د رانزړو سروته یو غر دی، د هغې نه خلکو دا راوړي او بیا دا تراشي د اخره کې دا مغز پاتې شي، دغه پیور رانزړه دی. د دې دومره عمر وشو خو سټیل لکه دا په خپل ګڼې په دې چینجې وغیرہ هیڅ پکې هم نشته. د جماعت پستنو چت او میراب کې د قیمتي لرګي استعمال شوي دي چې د هغه وخت هنرمندانو په قیمتي ګلکاری ډیر په مهارت او بخکولا سره کړی ده. د هنر اندازې د دین هم لګولې شي چې 300 کاله تیرېدو باوجود ګلکاری کې څه قسم کمی یا خرابي نه درغلي. جګتونکو دا د سوات هغه تاریخي جماعت دی کوم چې په سپل بانډۍ کې موجود دی. کتونکو دا جماعت د نن نه 3.5 کاله مخکې جوړ شوی و. څنګه چې تاسو کاته چې په دې کې کم ډیزاینینګ شوی دی، په دې کې چې کم لرګي استعمال شوی دی، هم په هغه حالت کې دا جماعت چې دی نن هم موجود دی. امید لرم چې پروګرام بستاسو خوښ شوی وي. تر بل پروګرام پورې خپل کوربه عاقب رضا له اجازه ورکوي. د الله پامان.